زموږ د وطن هغه خبيز غړي چې د غشل کال د ملت په قسمه قسم نومونه باندې وو وجلو زنداني کړلو، نن غواړي په اتریش کې د افغانانو د بدبختۍ په خاطر باندې جلسه جوړه کړي، او جلسه یې جوړه کړې ده دوام لري، چې په هغه کې د دې ملت هغه څلويخ کلن خبيز خلک موجود دي او د هغو اولاده موجوده ده چې د پخواني مسعود زوی دی ګډون لري، همدارنګه نبیل او هغه غله چې د دې وطن شتمني په خارجانو باندې پلورلې ده او غلامي ټول عمر کړی ده، ولې نن بیا هم غواړي د افغانانو د بدبختۍ په خاطر باندې کار وکړي؟ دا غرونه تاسو ته ښکاري، د دې غرونو د جنگ تجربه موږ لرو، تاسو زموږ سره په هیڅ نوا باندې نه جنگ کوئ شي او نه کامیابېدای شي، نو محترم افغانانو د دو د ملاتړ څخه مطلق لاس واخلئ، که په خارج کې او که داخل، دا په حقیقت کې دغه خلک سکشوی اندي، موږ هر چاته سکشوی نه وایو، سکشوی هغه چاته ویل کیږي چې د دې ملت د آینده د بدبختی په خاطر باندې کار او اقدام کوي، نو دغه اشخاص دي مخکې سعادت ته موږ ویل دي چې ستاونه خبيس خلک د افغانستان هیڅ هم نشي کولای او نه د دې نظام، همداسې دغه تاسو د اتریش جلسې والا ته وایو چې هیڅ هم نشي کولای، زموږ ځواکونه زموږ غړي چې دي هر رقم جنگ ته هر رقم سخت ته آماده دي، نو موږ په خپل بدنونو باندې د دې نظام څخه ملاتړ کوو او د دې نظام د قوت په خاطر باندې ان شاء الله د خپل سرونو څخه تیریو، د دغه غرونو څخه موږ تاسو ته ماته درکړي دا به هم درکو، نو ټول افغانانو ته اطمینان ورکو چې داسې خبيس خلک د افغانانو د افغانستان هیڅ هم نور نشي کولای، نور ملکونو څخه غواړو چې زموږ د وطن هغه بدبخته او رزیلو اشخاصو ته نورځي په خپل ملکونو کې ورنکي، دغه سي جلساتو ته لکه څنګه چې ترکیه کې جلسه جوړ شو توي اردوغان دوته اختار ورګو چې نور نه غواړو افغانستان د بدبختی په خاطر باندې تاسو ته جلسه جوړه کی، نو داسې اتریش نه هم غواړو چې دغه خبيسو ته نور اجازه ورنکي، او احمد مسعود ته وایم چې ستاسو خبيسه ډله بغاوتګر چې دی په هر ځای کې مجاهدینو ختم کړی دی او شکست سره مخ یي، یو څو ادبادي چې هغه ستاسو په پیسو مقابل کې د افغانانو د وژنو په خاطر باندې جکشوي دي جنگ کوي، ان شاء الله ختميږي به، تاسو هر پلان چې دی ناکام دی. السلام علیکم ورحمت الله.